نن درته ډیر خپلی او د معلوماتو ډکه ویډیو لرم. هیله ده تر پای یو ګوري او د داسې جالب ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ. سعودي کې پولیسو دوه فحشخانې کشف او کسان یې نیولي. د ریاض په سویلي سیمه المناخ کې دا فحشخانې د بنګلدېش دوه کسانو چلولې چې دواړه نیول شوي کسان د بنګلدېش دي چې په کورونو کې کارکوونکي کارمندانې به یې په چل ول راوستلې او بیا به یې په دې فحشخانو کې پرې فحاشي کوله. دې خلکو خپل یو نیټورک جوړ کړی و. دوی به هغه ښځې چې د خلکو په کورونو کې کار کوي خواږه خوبونه ورته وښودل او هغوی به یې دې ته تیارې کړې چې کارونه پرېږدي او دوی سره یو ځای شي. کله چې به دا ښځې د دوی په خبرو کې راغلې نو دوی به فحشخانو ته بوتللې. د چاپې پر مهال پولیسو په دې فحشخانو کې نور و بنګالیان هم نیولی دي. همداراز اته آسیایي ښځې یې هم نیولې چې عمرونه یې له څلوېښتو څخه تر پنځوسو کلونو پورې دي.